د سړو یو داسې عجیبه کار او عادت چې کوي کړي نو هر قسم خزه پرې خوشالولای شي او راضي کولی شي. دا ویډیو نن په یو ډیر خاص ټاپک باندې جوړه شوې ده چې ډیرو ملګرو په دې باره کې معلومات غوښتل نو ځکه یې ورسره شریکوم. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي. نو ویډیو هیڅکله هم تر نیمایي مه ګورئ، ویډیو مکمل وګورئ چې په ټول حقیقت او معلوماتو باندې تاسو خبر شئ. اول خبره دا ده چې تعریف کولو سره هر انسان ډیر خوشحاليږي او تعریف د سړي هغه جال دی چې خزه پکې ډیره زر راګیروي. اکثره وخت په کورونو کې هم د خزو او خاوندانو په وړو وړو خبرو لانجې پیدا کیږي او په دغه دوران کې خزه هم خپه کیږي. خو سړو ته پکار دی چې د دې یوې خبرې ډیر خیال وساتي نو هیڅ کله به هم ترې خزه نه خپه کیږي. کله چې د سړي او خزې په منځ کې کوم جنجال پیدا شي نو سړی دی د خزې خیال وساتي او په خبرو دی پوي کړي د پویولو سره سره دی د هغې صفت هم وکړي. په دې کارونو سره خزه ډیر ښه احساس کوي او خزو ته په سختو حالاتو کې د ژوند ورکولو حوصله پیدا کیږي او خاوند پرې نور هم ګرانیږي. حقیقت دی چې خزې په خپل صفت ډیر زیات خوشحاليږي. نو هر کله چې که تاسو غواړئ خزه درنه خوشاله اوسي نو ضروري تعریف وکړئ او د هغه سیزانو هم تعریف کوئ چې هغه پکې رښتیا موجود وي. بیا خزه د زړه نه مینه کوي او خزه که د زړه نه مینه وکړي نو بیا هیڅوک هم دغه مینه نشي ماتولی. خو اکثره سړي چې په خزو باندې ظلم کوي نو کله دې دا سوچ وکړي چې زما خور لور سره که خاوند داسې وکړي هغه وخت به بیا ستاسو احساسات څنګه وي. او که یا د خپل خور لور سترګو ته وګورئ نو بیا به درته ځواب پیدا شي او یقینا چې بیا به په ښځو باندې ظلم نه کوئ. د خان کلیک چینل مینوالو که دا معلومات ستاسو خوښ شوي وي او غواړئ تاسو د بیا لپاره همدغسې ښکلي او په زړه پورې معلومات وګورئ نو زموږ چینل در سره همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.